الرحمن الرحیم. عزیزانو مختصره خبره دا درته کوم. مختصره خبره دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عظمت ناموس دا د هر مسلمان ایمان دی. څه دی؟ د هر مسلمان ایمان دی. د هر مسلمان ایمان دی چې کوم څوک په الله باندې خوا بده نه کړي، چې کوم څوک د الله په رسول خوا بده نه کړي، چې څوک د الله په قرآن خوا بده نه کړي، چې څوک د الله په پوځ په صحابه کرامو خوا بده نه کړي. موږ هغه خلکو ته بې ایمانان وایو، ځکه چې د یو چا مور ته چې ښکنځا وسي هغه سترګې کښته کړي، وایي دا سړی ډېر بې ایمانه دی، د مور په ناموس باندې هېڅ غیرت نه و خوړی. چې د یو چا پلار ته ښکنځاوې وسي هغه سړی سترګې پر کښته کړي، وایي دا زوی ډېر بې غیرته دی، د پلار په ناموس باندې هېڅ غیرت ونه خوړی. نن موږ فخر کوو چې سید خان د ټول امت د خوا څخه یو داسې کار وکړي چې د ټول امت سترګې راپورته کړلې. د ټول امت سترګې قسم مې دی په خدای که په دې کار باندې سید خان ته یو پانسۍ رسېږي، یو عذاب ورکوي، د ټولو د مخ سید خان زه یم ماته دې پانسۍ راکړي. تخت ختم نبوت زنده‌باد، تخت ختم نبوت زنده‌باد. د رسول الله صلی الله علیه وسلم عظمت، د صحابه کرامو عظمت اور ازواج مطهراتو امهات المؤمنین عظمت اور دا زموږ د ایمان حصه ده. نن یو سید خان دی، انشاءالله راتلوني وخت کې به دا ټوله مجمع چې ناسته ده دا ټول پاکستان به سید خان جوړیږي انشاءالله. اور زه د دې خپل وکلاو پینل د خوا سره هغه وکیلان چې زما هغه درانه کیسونه چلولي دي، موږ پیغام مخکې هم را رسولی و، نن هم پیغام را رسوو چې زموږ د وکیلانو پینل د ملک خرم ایډوکیټ صاحب په سربراهي کې هغه هر دې شي ته خدمت ته تیار دي چې موږ انشاءالله دا خدمت کوو او فی سبیل الله د الله د رضا دپاره یې کوو. او د دې علاوه زموږ د خوا سره چې هر خدمت وي محمد صلی الله علیه وسلم تیرے جان سال د دې نه علاوه نن زه په دې مجمع کې یو د نیټ خبرې وي، د نیټ حوالې مال زه د نیټ خبرې نه منم به نفس نفیس، ځکه چیرې د حاجي صاحب پښې مه چیکم، ځکه چیرې د دې ورور پښې مه چیکم، دا زما دپاره افتخار دی. الحمدلله دا زما دپاره افتخار دی. موږ د ټولو ملګرو د خوا سره د کوټې د سنیانو د خوا سره حاجي صاحب ته مبارکي ورکو، ورور ته مبارکي ورکو چې ورور یا زوی دې داسې کار نه وي کړی چې سترګې کښته وي. سترګو کښتو کار خو هغه کړی دی چې نن په هدیره کې ځای نه پیدا کېږي. هدیره کې ځای ور پیدا سو نه سو پیدا، د جنازې سړی پیدا سو نه سو پیدا. نن الحمدلله د سید خان وروڼه زما په شکل کې په دا شکلونو کې ټوله ناست دي. الحمدلله دې قرباني ته تیار یو. تیار یاست که نه یاست؟ انشاءالله دغسې خنزیر چې پیدا سو دغه رقم قربانیانې به ورکوو انشاءالله. الله دې زموږ د دین حفاظت وکړي، الله دې د دې کورنۍ حفاظت وکړي، الله دې د سید خان حفاظت وکړي. د کوټې بار اور د بلوچستان بار اور د پاکستان بار چې کوم د وکیلانو تنظیمونه دي هغو الحمدلله ټولو اعلانونه کړي دي چې د سید خان په مقابله کې به یو لا نه پیښیږي. هغو ټولو دا اعلانونه کړي دي او الحمدلله موږ په هغه لوی رب باندې دا بروسه لرو چې انشاءالله د دې د وارثانو باندې به زور اچوو اور هلته به زور لګوو انشاءالله. سید خان به معافوو اور د جیل څخه به راباسو انشاءالله. هغه لوی پروردګار به کوي انشاءالله، هغه لوی پروردګار به کوي. کوشش به موږ کوو انشاءالله. الله دې موږ ته د عمل کولو توفیق رانصیب کړي. سپاه صحابه په دې کیس کې د اوله سره ولاړ ده.